کابل کې وروستي بریدونه د امریکا له امله دي. د داعش ګواښ او د ذبیح الله مجاهد سخت ځواب. سلام د ریحان نیوز میډیا قدرمنو لیدونکو، ستړي مشئ. طالبان وايي کابل کې وروستي بریدونه او چاودنې د امریکایي عسکرو د شتون پایله ده. کابل یو ځل بیا د تیرو ناامنیو له ترخې تجربې سره مخ دی. دلته د نن په ګډون د دې اونۍ 3 ورځو کې د چاودنو او بریدونو 3 پیښې شوي چې مرګ ژوبله هم لري. دې پیښو د امنیت او سولې د راتلو په اړه خلک ناهیلي کړل. که څه هم له دې بریدونو یو یې پرون د امریکا بې پیلوټ الوتکې کړې او د پینټاګون له قوله د داعش هغه ځانمرګي یې په نښه کړی چې غوښتل یې په کابل هوایي ډګر برید وکړي. خو CNN تلویزیون د پیښې د یوه قرباني له خولې لیکي. د برید کې 6 ملکیان وژل شوي دي. نن سهار هم د کابل ښار د 11مې ناحیې د خیرخانې له لومړۍ حصې د کابل حامد کرزي پر هوایي ډګر توغندیز بریدونه وشول. چارواکي وایي توغندي په یوه موټر کې ځای پر ځای شوي وو او د هوایي ډګر په لوري توغول شوي دي. رویټرز خبري اژانس د امریکایي چارواکو له قوله د توغندیو شمیر 15 ښیي او زیاتوي د هوایي مدافع سیستم په وسیله یې شنډ کړي دي. رویټرز ته امریکایي چارواکو ویلي پیښه کې چاته مرګ ژوبله نه ده اوښتې، خو دا توغندي هوایي ډګر ته نږدې د خلکو په استوګنځایونو لګېدلي. طالبان هم د خلکو کورونو ته نږدې د توغندیو لګېدل مني، خو وایي مرګ ژوبله نه لري. اوس پوښتنه دا ده چې آیا د طالبانو حکومت هم لکه د مخکینه حکومت په څیر د ناامنۍ او بې ثباتۍ له ګواښ سره مخ دی؟ طالب ویان ذبیح الله مجاهد وایي دوی په ټول هیواد کې د ناامنۍ مخه نیولې او په کابل کې وروستي بریدونه د امریکایي عسکرو د شتون پایله ده. ښاغلی مجاهد زیاتوي په کوم ځای کې چې امریکایي ځواکونه وي هلته به ستونزه وي. د جنګ لوی عامل د امریکایي ځواکونو شتون دی. دا بریدونه هم د هغوی پر وړاندې شوي. که د وړمې ورځې پرونی او یا هم نننۍ بریدونه دي د هوایي ډګر پر ساحو شوي او هلته بهرني ځواکونه شته. د دې وړې ساحې امنیتي مسؤلیت هم امریکایانو پورې اړه لري. د طالبانو ویان ډاډ ورکوي چې د بهرنیو عسکرو له وتو وروسته به د دې ډول پیښو مخه ونیول شي. د امنیتي مسایلو کارپوهان هم دا بریدونه کابل کې د اوسني بیړني وضعیت پورې تړي او د طالبانو لپاره یې ننګونه نه بولي. شنونکی عبدالباري عارض وایي دې چاودنو ته د امنیت سره ډیر تړاو نه ورکوو. یو په کابل کې نوی تحول راغلی او تاسې وینئ چې د انتقال یا تخلیې پروسه هم روانه ده چې په یوه ډول کابل کې اضطراري حالت غوندې ښکاري. پر دې سربیره د کابل امنیت نیول شوی دی. که څه هم په کابل کې د نن سهار توغندیز بریدونو مسؤلیت چا نه دی منلی، خو د وړمې ورځې ځانمرګي برید پړه داعش ډلې منلې وه. هغه ګواښ چې له وړاندې هم و، خو ښکاري چې د طالبانو پر وړاندې هم راپورته شوی دی. CNN تلویزیون په کابل کې د داعش د یوه قمندان له قوله لیکلي دوی د بهرنیو عسکرو وتو ته په تمه دي او له هغې وروسته به د طالبانو ضد جګړې ته دوام ورکړي. اوس د خلکو بنسټیزه اندېښنه هم د ناامنۍ د نوې څپې په اړه ده چې کیدای شي د طالبانو حکومت ورسره مخ او خلک یې هم قرباني شي. قدرمنو کتونکو، هیله ده چې راپور به مو خوښ شوی وي. د نورو تازه معلوماتو لپاره در سره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وختونه.